یوټیوب هر سړی استعمالوي خو د یوټیوب یو څو خبرې داسې دي چې هغه چاته پته نشتی. په دې ویډیو کې زه تاسو ته د یوټیوب یو څو رازونه او یو څو طریقې ښیم چې هغې باندې تاسو د یوټیوب خوند اخیستی شئ. نو دا ویډیو زما سره ګورئ، راځئ چې ګورو چې دا څنګه کیږي. د یوټیوب یو څو ټپس تاسو له درکوم، نو ما تاسو څنګه د ویډیو په اوله کې وي، نو راځئ ډایرک زو لکه پرس کدا. اوس ما یو سندره پلی کړی ده، ټیک شو. دا سندره که تاسو چری فارورډ کوئ نو تاسو به لاول دا سره نښه چې دا به کلیک کوئ، او بیا به چېرته ګورئ چې یاره څو سیکنډه مې فارورډ کړه. دا اکثر په ټایم باندې صحیح نه فارورډ کیږي، سړی لږ فارورډ کوي، ډېره فارورډ شي د موبایل سکرین وړوکی او بالکل ایکوریټ کار پې نه کیږي. نو د دې اړولو یا ریورس کولو دپاره تاسو ته دا ځای در ته ښکاري، یا در ته دا ځای ښکاري. په دې ځای کې چې تاسو کله ډبل کلیک کوي نو دی تاسو له 10 سیکنډ ویډیو واړی، او کله واپس دلته کې کلیک کوي نو 10 سیکنډ یې روست کی. نو دا یو ډېره ښه خوبی ده، 10 سیکنډ دلته، 10 سیکنډ بدله دلته کې مخکې کوي، صرف ډبل کلیک کول دي، ټیک شو. دا د یوټیوب یو خوبی ده. د دویمه خوبی ده چې یاره تاسو یو سړی ته چاته یو ویډیو خوښه شوه او هغه لیږئ شیر کوئ، نو کدہ تاسو ڈاؤنلوڈنگ کوئ که ستاسو سره ډیټا نو هغه ستاسو نه هغه ډیټا خوري، او تقریبا د یوټیوب یو ویډیو چې هغه 12 ایم بی، 13 ایم بی یا 10 ایم بی، نو ستاسو ایم بی چې دی هغه ځای کیږي. او بلکہ وائی فائی ہوئی نو تاسو بل اول ڈاؤنلوڈ کوئ، هغه ڈاؤنلوڈنگ به ټیم اخلي، بیا به بل مرګري ته په واٹس ایپ یا پسې لګي هغه به ټیم اخلي. نو دا هغه د پر سمپل خبره ده چې یو ویډیو خوښه شوه که هغه د هر څه په باره کې و، د قرآن شریف تلاوت و، گانا و، یا چاته څه پوه کولو، یا ډرامه، یا هر څه و، او هغه تاسو د چا سره شیر کول غواړئ، د خپلو ملګرو سره یې شیر کول غواړئ چې یاره هغو دې هم دغه وګوري، نو دلته کې دا شیر بټن ورکړی دی. نو دا تاسو له دلته کې دنیا شه لینکس درکړل، دلته کې تاسو په واټسایپ باندې لیږلی شئ، په مسنجر باندې لیږلی شئ، ویچیټ، فیسبوک، په هر سیز باندې، اسکایپ باندې، ټیک شو. دا تاسو له دلته کې دنیا شه آپشنس درکړي. پرس کې ځای چاته په جی بی واټسایپ باندې لیږم، پرس کې ځای ځان ته په خپله لیږم، ما دلته کې دا کلیک کو، او ما له دلته کې دا آپشن نه کې دا به سینڈ کم په واٹسایپ باندې، کله چې زه بیا دا لینک هلته کې په واٹسایپ کې کلیک کم دا ما ماته کولاو شي، ٹھیک شو. دا بل خوبی شو. دویمه خوبی دا ده دا وګورئ، دا ما ته اوس دلته کې په جی بی واٹسایپ کې ماته دا راغی، او ما دغه کلیک کو، دا فایل آلریډي اوپن دی، نو ځکه ماته ډایرک اوپن شو. بل خوبی دا ده چې یاره ستاسو یو سیز خوښ شو او هغه ستاسو بیا وروسته له پکار دی، بیا به دوباره بیا سرچ کوئ، نو د هغې دپاره سمپل خبره ده چې دا پلس له پاسه دا جمعې دا نښه ده، دا درې کرښې او جمع ورسره ورکړي، دغه کلیک کوي، یا دې واچ لیټر ته ورولئ. واچ لیټر مطلب دا دی چې زه دا وروسته بیا کته غواړم، نو دا به همیشه تن په دې کې پرتی، زما په واچ لیټر کې دلته کې دنیا شه ویډیوګانې پرتی دي، یا مای پلی لسټ، نو دلته کې ځان له خپل پلی لسټ بل پاسه دا کریئټ ا نیو پلی لسټ به جوړ کړئ، یو پلی لسټ به جوړ کړئ. پرس که ستاسو د قرآن شریف پلی لسټ دی، یو موږ به ورته البم ووایو، یا یو فولډر به ورته ووایو. دا چې کله تاسو کلیک کوئ دلته کې به ول نوم ورکړئ چې کم نوم یو پکاري، او اوکے بھائی کوي، ٹھیک شو. که پرائیویٹ یو پکاري پرائیویٹ به کلیک کوئ، اوکے بھائی کوي، چې یاره بل څوک نه ایکسس کوي، خو نو دونه غټه خبره نه ده. عام دلته کې ولا پرس که قرآن نوم ورکو، تاسو دنیا شیخ کلی اوکے وکړو، دنیا شیخ کلی قرآن شریف تلاوتونه وکتل، ا چې تاسو کله بیا دا ایډ وای نو دلته کې به تاسو په لیست کې هغه قرآن شریف راشي، او تاسو به هغه لیست ته ایډ کې، دا به په همیشه تن پدی کې پراتی. و زما پلی لیست کې دلته کې دا زما پلی لیست ته، او بیسټ سپیچ ته پیشته مای پلی لیست ته، دته به دا لاړ شو، دا په دغه ځای کې سیو پراتی. دلته کې دغه نخه او دا نخه یو کار کوي، ټیک شو. وس منګ زو چیره واچ لیټر کې زمنګ سره دا پرته ده، او کنه دا پرته لیټر په دې ځکه پروت وي. دا وګورئ مای ویډیوز واچ لیټر، نو واچ لیټر ته چې ما سایډ کړی هغه بدل ته ټول ویډیوګانې پرتی، یا زما پلی لیست چې کم دی، ما چې کم جوړ کړی دی په هغه کې بھائی. نو دا وګورئ دا زما پلی لیست دی، بیسټ سپیچ ما تاسو ته هلته کې خوولو، ٹھیک شو. مای پلی لیست دا مای پلی لیست شو، او دا د قرآن شریف فولډر چې ما کم جوړ کو دا هغې ته شو. نو دینه بھائی د دینه که تاسو دا ډیلیټ کول غواړئ نو دا بیا ریموو کوي، ځکه چې دا خوشګانه دا په دې ځای کې نه ده پکار، ریموو مې کړه، دا د دې ځینه ختمه شوه، نو په دې فولډر کې ایس هو نشتی. او دا تاسو ته دلته کې ښایي چې یاره تاسو څونه ویډیوګانې لایک کړي دي. نو دا یو ډېر د کار خبرې دي، ډېرې د فائدې خبرې دي، چې یاره تاسو دا ویډیوګانې چې دي هغه بیا وروسته کتلی شئ. واچ لیټر کې تاسو وګورئ زما سره دنیا شی پرتی دي، دا ځکه چې یاره زه بیا دوباره نشم سرچ کولی، چې یاره زه بیا سرچ کوم
او بیا بر اعظم او د هر سبق ومن او سر درد دي او باز نیم ټیم کې د شکار وشي چې د سړی پرس کا سندره پکار وی او یا هر سسیزي هغه ته په یوټیوب کې پلی کړی لکه اوس بس تاسو ته اوس پلی کم پرس کا دغه نه زتا تاسو پلی کوم او ما یوټیوب بند کو چې کله ما یوټیوب بند کو گانا میں پلے کړ یوټیوب میں بند کو نو گانا هو بند شو وس زما نه داسې نه پکار جام چې یاره زو نور سکار هو کوم او گانا دی هو چلیږي شاته تلاوت هو چلیږي نه ته هو چلیږي یا بل سسی زو د چا س تقریر او ریدو د دی هو چلیږي نو داګه د پر اسانه او خولي طریقه سره تاسو ما منزله فایرفوکس نو ما اوریدلای زما سره بدل تکی د فایرفوکس نوم به اوریدلای فایرفوکس با ڈاؤنلوڈ کئی او پا یوٹیوب کی چھے کما ویڈیو دلتے کی چلاولا یا تقریر یو چلاو یا سیو چلاو ٹھیک شو او آغایو پکارو گراؤنڈ کی پکار دے دا سیز او تا سوئے چھے دا پا بیک گراؤنڈ کی چلے دا مخ پل نور کر ہوں کولے نو دا بٹن با کلک کئی دا قشیر او دلتے کی دا کوپی لنک در کڑے دے یو پیرو با بیارا شو دقا بٹن با کلک کئی دا یو با کلک کئی ٹھیک شو او بیا با چې کله دا کلک کو تاسو لبا دا کاپی لنک تر کی دا کاپی لنک په کلک کئ لنک په کاپی شي بیا به یوټیوب بند کئ یوټیوب ته ستاسو ضرورت نشتی بیا به راشئ فایرفوکس ته فایرفوکس کې به په دې ځای کې ډایرک پیسټ اینڈ گو کئ هغه ځای ته به لاړ شي دا ګانه به په دې ځای کې پلے کئ فایرفوکس به بندوئ نو صرف هوم بٹن به ووایئ کم د سینټر دا بٹن چې دا به ووایئ نو شاته په بیک گراؤنڈ کې به هغه ویډیو سانگ هر سسیز چې هغه به شاته چلیږي او تاسو پکې نور کار هم کولی شئ نو راځئ چې اوس وګورو چې یاره په دغه کې په کمپیوټر کې موږ د یوټیوب سره ټرکس استعمالولی شو او هغه موږ له څه فائدې راکئ راځئ چې اوس وګورو چې یاره موږ په لیپټاپ کې په یوټیوب باندې څه څه کولی شو نو پرس کا دا ما ځان له دنیا شه پیجونه کولاو کړي په یو یو پیج باندې ته جدا جدا چل خیم اولنۍ ما پرس کا په سرچ کې ولیکو ډوګي میمی ټیک شو ډوګي میمی دا تاسو ته دلته کې ښکاري دا مې ولیکو سوري یو ای پکې کم دی او ما انټر کو انٹرنیٹ بیا سلو شو نو تاسو سو کوری زما ټول فونټس کلر چې دی او سٹایل چې دی هغه ټول چینج شو وز دا ډیر خپل لوک ور کوي وې سړی د سه کلر فل لوک پکاري نو دا سه کلر فل لوک ور کوي ډوګي میمی دا یا چاته دا تاسو ډوګي میمی ولي کې دا داسې شي که تاسو وایئ چې را دا به واپس بیا څنګه خپل جوړ حالت ته کیږي نو تاسو دا براوزر بند کړئ او دې به واپس بیا خپل جوړ حالت ته راشي راځي تاسو ته وخه ما دا معنی وکړو کو دا وګورئ دا په جوړ حالت کې نه دا په چې کله تاسو یوز کوئ استعمالوئ په هغه ټایم کې داسې کوي ښه ښکلی کلر فل مختلف ښه ښکلي رنګونه دي استعمالې کوي بیا بند کوي دا یو ټیپ شو په پرس کا تاسو دغه جوړوئ سورت وئ جی آئی ایف جوړوئ جیف فایل جوړوئ دنیا شه کسان ډیرو ملګرو ته پته چیره آیا جیف فایل څه شی دی یو ورکوټیشن فایل وي ٹھیک شو تاسو جیف فائل جوړوي چې هغه څنګه جوړیږي نو راځي زه تاسو ته هغه وخت نه چیرې هغه څنګه جوړیږي زه بلا ول دا زه په دې کې کولی کما د یوټیوب نه دا ایچ ٹی ٹی پی ایس ورن کوم جیف سوري ورګي او موږ لا دا په کار دی یو ویډیو په پلی کو پرس کا دا ویډیو ما پلی کړه چې شو پرس کا دا په پلی کو ځه دا ویډیو ما پلی کړه او دلته کې بوز زه سو کوم په دې کې په دې لپاره څه ځي کې په دې کې ما جی جی آی ایف دا ډبلیو ډبلیو په دې هولې کو ډبلیو ډبلیو ډاٹ ټیک شو زه تاسو ته هم دا چې به ولي کې لګه دا ما چې ولي کو جیف او بیا به انټر کړئ بیا به تاسو لا دا جیف ته کنورټ کی مطلب ته جیف هغه کنورټ کٹ کول او غځه بدل در کی دا ویډیو بدل په یو داسې شکل کې پلی کی او په دې کې به تاسو کم ځنه جیف جوړول غواړي لکه پرس کته سوې چې دا 2 منټ نه والا او دا 3 منټ پورې یا په دې کې پرس کته په دې کې زما په کار دی ٹھیک شو دا بلو نه خطا سوې نه چې تاسو بل بده سونه دا غجوړې جیف او دلته کې یا تاسو په خپل په ټایم باندې سټ کولای شئ چې دې نه دې پورې زما جیف پکار دی دا ټایمینګ دی لاندې په دغه ځکه
فرض کې تاسو وایئ چې یاره د دې ځینه سټارټ کا او په دې ځې پورې ختم کا او زما جیف پکار دی. بیا دا ټیک نښه کلیک کړئ. ٹھیک شو او دلته کې لپاسه راشئ. دا لپاسه یې دغه لیکلی دی کریئیټ جیف. دا کریئیټ جیف یې لیکلی دی. ٹھیک شو دا کریئیټ جیف په وایي تاسو ته به دلته کې دا سیټنګ درکړي چې هولډ آن دا یې ولا ټیکس ورکړل. که تاسو دا پبلک کول غواړئ یا پرایوټ کول غواړئ ایس وسرهونه کول غواړئ سکیپ یې کوي سکیپ شي یاره دغه زموږ نه دی په کار. ٹھیک شو او دلته کې ډاونلوډ جیف وای دا به تاسو له دغه ډاون دغه جیف جوړ کړي. جیف فایل بدله د هغه ویډیو نه جوړ کړي. دا په مختلفو سیزونو کې په مختلفو زیګونو کې په کار راځي. نو دغه د جیف په حواله سره وکړه یاره یو سړی وایي چې جیف څنګه په کار راځي او د دې په حواله سره یې څه تپوسي. نو لاندې په ویډیو کې به لیکلی شي. موږ انشاءالله کوشش کوو چې په هغه باندې جواب درکړو ځکه زه ځم چې نور ټپس تاسو له درکړم. بل ما دلته کې ولیکو لین بیک. ٹھیک شو لین بیک د یوټیوب می کولاو کو په یوټیوب کې مولې کو لین بیک دا به تاسو ته دلته کې ښکاري لین بیک. د دې لین بیک په ځای باندې تاسو ټي وی هو لیکلی شئ youtube.com/tv. دواړه یو شان کار کوي او راځي چې وګورو چې دا څه کار کوي. نو دا وګورئ ستاسو د یوټیوب هغه کم شکل چې دی لوک چې دی هغه مختلف بدل کو ډېر ښکلی شکل دی کو چې چا د ټي وي په شکل کې پکاري هغه شان دی کو. دلته کې میوزیک دی کامیډي دی انټرټینمنټ دی نیوز دی سپورټس دی هر سره یې دله بدل کړل. ټیک شو دا تاسو په لین بیک باندې هو کولای شئ او په ټي وي باندې هو کولای شئ. دواړه تاسو له یو کار کوي. ښه د دې ورپسې راځو. زر زر بکاو چې دا ویډیو ډیره نه اوږدیږي. د دې ورپسې زمونږ بل ټیپ تاو چې را تاسو ویډیو پلی کړی دی یوټیوب ته دا ویډیو چې کله پوره شي نو دا ختم شي یا بل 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 ویډیو ته لاړ شي لکه دا ویډیو پلی کیږي. چې کله دا ویډیو پوره شي بیا به دا ویډیو پلی کیږي. نو دلته کې دا آټو پلی لیکلی دی. تاسو چې کله پرس کې ویډیو چالو کړی او هغه پوره شي هغه آټومیټک بیا بل ویډیو ته لاړ شي. نو دا آټو پلی لیکلی دی. دا آټو پلی مطلب دا چې هغه آټو هغه بل ویډیو پلی کړي. نو که دا تاسو آف کړئ بیا به هغه ویډیو نه پلی کړي. کومه ویډیو چې پوره شوه هغه به واپس بند شي ختم به شي. خو تاسو هغه دوباره ریپیټ کول غواړئ نو دا لوپ په کلیک کوي رایټ به کلیک کوي او رائٹ پہ کلک کی بیبل لوپ کلک کی نو آگا ویڈیو بتا سکتا پہ مخا دوبارہ دوبارہ پلے کی گی دائی بل دا یوٹیوب یوٹیوب شو. ہاں وس دا سے کارو شو چیستا اس نے ماؤس لری دے ماؤس تنر سے او کی بورڈ دا سر دے کی بورڈ دا سر نیز دے دے او دا ویڈیو پلے دا نو ما تا سکتا پہ موبائل کی لاول دا فارورڈ کولو دا ریورس کولو تیرے کو خو چی 10 سیکنڈ بسنگا فارورڈ کی گی 10 سیکنڈ بسنگا ورستا کی گی. نو وسې د ته په کمپیوټر کې خېمه یاره ما دا پلی کړه دا اواز به کوم څه چې زما دا اواز به کې راځي. ښه اوس زه جی وهم نو جی ریورس کوي 10 سیکنډ تاسو ته په دې سکرین باندې په دا وسې کې ولیږه دا 10 په دغه ښکاري چې الله وکړه دغه نه راځي خو په دې سکرین باندې ته 10 ښکاري چې کله زه جی وهم چې کله زه ال وهم دې فارورډ کیږي چې کله زه کې وهم دې سٹاپ شي بیا کې وام د پلی شي. نو دا د کیبورډ شارټ کټ شو. دا د یوټیوب یو سو ټیپ امید لرم چې تاسو به خوښ نو امید لرم چې دا ویډیو به خوښ شي. د ویډیو په حواله سره سوالونه اعلان په کمنټ سیکشن کې ولیکئ. د دې بٹن کلیک کړئ په دې سکرین باندې دا سبسکرایب راځي دا خامخا کلیک کړئ لاندې لیکلی دی ور سره خواته د مندې دا ګنګړې چې دی دا وټنګوي چې تاسو ته داسې نوې ویډیوګانې ملاویږي. دا الله پامان.